بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. گرانو کتن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زخ پلو گرانو کتن کو تا دے پروگرام کے خوش آمدید ویم. عزتا سو ڈیرا ڈیرا مننا قوم ستا سو مدغو پروگراماتو تا خی طریقے سر توجہ کے ودغو پروگراماتو نا خروغا فائدہ حاصلہ کے. گرانو کتن کو ترشی پروگرام کی مخبل گران کارپو حجت الاسلام والمسلمین ہلال حسین توری سرا دیے پبارے کی خبر یا ترے قول سے مسرا وقت پہ تور رسیدلو او دیے والا بعض مسئلے مسرا پاتش ولے غڑو دے پروگرام کی اغا پاتے مسئلے دیے والا ہم مخبل مولانا صاحب نا خی طریقے سرا زداکو. مولانا صاحب زتا استا سلام عرض کو مو خوش آمدید ویم. وعلیکم السلام ڈیرا ڈیرا مننا. مولانا صاحب ترشی پروگراماتو کے تاسو ډیر ښه طریقې سره مګرانو کتون کو ته دیه ولا بحث کړو چې دیه کې تاسو ډیر ښه طریقې سره مګرانو کتون کو ته ذکر کړو خو مو سره دیه پاتې شی و نه غوړو مګرانو کتون کو ته کومې پاتې مسالې دی غو به خبرې ترې وکړو ان شاء الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. نن دیے په بارے کې بحث کوو. دیا یعنی خون بها. سمو پښتو کې وتا ساز نه هم یایو ساز وخصلو پلان کې سړی جی. خو دیا یو ورته د نفس دی یعنی یو سړی قاتل شو ٹھیک شوه بالکل. یو ورته دیا عضو دی یعنی اعضا و جواری هو کې عضو ناکاره شولو ختم شوی دی نقصان ورته رسیدلی یا غټ زخم ته وارد شوی دی یا بدن شین شوی دی جی. هر چی خپل ساز دی پښتو کې مو دا وایو. قاتل یا عضو ضایع شي یا قاتل وشي سړی مکمل مړ شي یا یو شای ضایع شي یا دوه شونه ضایع شي یا زخم پس دا سبب جوړیږي څه هغه باندې دیا راشي یعنی ساز ورباندې راشي راشي و سره څو دیای قاتل ته جی. د قاتل دیا څوره دی یعنی قاتل ساز څومره دی یہ قاتل سوس کے دعا قتل نما مخ کے ہم عرض مکو مخ کے پروگرام کے مویلی قاتل موسا یا عمدن دے یعنی خام خواہ قاتل کولو بالکل یا سہوان دے خطا و سوش والا غلطی و سوش والا سڑے نہ مڑ کولو غلطی سو سمر چو یا شبہ عمد دے یعنی عمدن نشی بلے سے خام خواہ مڑ کولو خوب بریخی دسی سنا یرا مڑ کولو خام خواہ یعنی عمدن والا سا شبهات زیاد لري جی. پس قتل عمد و خطا یعنی غلطه سره سمړ شي یا هغه کس غلطه سره نه یعنی سړی لګ لګ دا احتمال ورکوي چې نه مړ کول وي جی. خو یقین سره نه شي ویلی چې خامخوا یې مړ کول د داسې شي قصاص نشته. مثلا انسان سا که چیرې سهوان
غلطه سره څوک مړ شو ټیک دی وطن کې اکثرو علاقو کې د سکیږي بالکل صحوان سره مړ شولو یا اکسیډنټ کې وسه مړ شولو غلطي مثلا ډرایور غلطي دی یا مثلا غلطي نه دی خو سړی مړ شولو اطراف لا مقتول وارثین حق نه لري چې دینه قصاص وکړي چون کې مرکوال وینا مړ شو یا مثلا ناخ کې وشتل یا بل څوک وشتلو دشمن وشتلو خو هغه بل سړی ولګیدو بالکل یا توپاک دے اوسه خلاص ولو سړی یا خځه مړه کړل د مقتول وارثین د قصاص حق نه لري سوې چې نه خام خامو سړی ګټو پښتو کې میایو کنه جی د ګټلې حق نشته نشته دې قصاص نشته دی کوم غلطه سمارګ دی یا ثابت نشي کوي چې دغه مرګ دی خام خو مرګ کول کله نه ثابت کیږي او یا غلطه سمارګ دی ایدی قصاص نشته ایدی دوی لیار دی یا دی مقتول وارثین اغا قاتل معاف کی بلکل قلاته سه سهمان سه مارک شوی دی وی سه بخکل همی که بیایی نبخی پا کار دی دی آی وخلی سازی وخلی کسا قصاص نشی خسته ای چو سه غلطه سه که مار گوشولو قصاص نشته دی یا اغا قصاص نشته یا معاف کی یا دیا قرآن مجید آیه په مطابق څه معاف کوله بهتره دی یا دیا وخلی یعنی ساز وخلی بالکل و اما قتل عمد یعنی هغه قتل څه خامخا هغه قتل کوي خدای سه هغه کومه مسئله دی هغه بله دی و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم جی دا بله دی خدای هغه ته جهنم میرکوي څه خلته سزا ورکوي خدای کار دی هغه چا یو مؤمن بر نه حق قتل کړلو هغه جزا خدای سره چه دی جهنم دی جهنم دی خو لیکن جهنم سرا سرا دلته هغه سړي ته درې شونه یخي دي یا دا قصاص شي یعنی مقتول وارثین هغه کس مړ کړي چا قتل کړی دی بلکل بل چانی حق نه لري مخکې مرز کړی و جی سو ورور تره وریاره زوای پلار هیڅ چانی حق نه لري صرف او صرف مغا کس کوم قاتل دی قاتل نه حق لري څه هغه نه قصاص واخلي مړی کی خو څه خل دی هغه مړ کړی دی مغا شي دا مړ لحاظ وساتل شي اصلي لحاظ وساتل شي داز لحاظ وساتل شي دویام کچیر قصاص مثلا نه خلی یو کاس د سلسله نه ما هو زوای مړ شولو قاتل شولو ز قصاص چیشته واخلم څه فایده لري ما دا قصاص زه معاف کوم جی دویام لیاره معاف کوله معاف کوله دی او یز نه زه قصاص څه وخلم دایا قاتل کوم ته څه فایده هم نه رسیږي هغه نه و بخ کم کده شي خدای ما باندې رحم وکي خدای مزوی باندې مثلا څه څوک مرد اغ باندې رحم وکي جی بالکل خدای پاره اهل بیت و علیهم السلام د پاره هغه چه کی معاف کی معاف کی بهتره لاره دی جی خو کایو سړی د قصاص هم نه خلی معاف کوي هم نه هغه ته دریمه چه دی آپ کور دے دیا وقت صحیح یعنی ساز پس ساز دیا قصاص دای کوم سره تعلق لري چې چو عمدن قتل کړي بالکل چو غلطه سره قتل شوه دی قاتل کړي دی هغه نه څوک د قصاص حق نشته دی نه لري بالکل و سره څو دیا قتل یعنی هغه سره هغه کړي دی قاتل کړي دی دغه دیا سره دی ټیک دی مثلا هغه قتل عمد وی یا قتل خطایی بی یعنی خام خوی قتل کولو آغایا و دا اوسا قتل شویده دویا بلکل یو سره مثلا خام خو آغا آغا کوی معافی نکوی دیاد نخلی ساس نخلی دی ساس سوره بیرگی قاتل مخیر ده قاتل خبری ده سوچ ده جی قاتل چوک دیا بیرگوی ساس بیرگوی آغا تا اختیار ده دغو شو که دا و شو کې کوم یو هغه ته آسان وي مغه ورکی اول سلو خان سلو خان نن سبا څه حساب کې ان زه به دا وایم چې کده شي کرلوونه جی خبره پورته شي یو کرون نه پورته کې یو وخ یو لک نه پورته ده جی انا بالکل یو مثلا څار ځوان وخ خلیا څه کوم هغه هغه وخ بیا پکار ده فکی
طریقې سره کوم خلته وخ څه شارې معین کړی وي هغه خو سلو خوانو تعداد مراجعو نقل کړی بالکل یا سلو خوان ویر کی یا دو سوا وغای ویر کی دو سوا غوڅ کی خدای دوی کې مات هم نن سبا چې یو غوڅ کای خالی نه 15 پیتو زرونه او یو زرونه کم دی نه نه دی یعنی کروڑ نه پورته کیږي بالکل یا سل و خان یا دو سوا غوڅکی وغاوی غوڅکی وی یا کدان نوی بیا زر میگی وزی میگی وزی زر پکار دی ویر کی سورا هزار زر ایو سڑی قاتل بالکل ساز دی یو زر شاری پا مطابق البت سو کئی شاری پا مطابق نوی نورا خطوا تا پاتا دی سو وطانو که رسم چلی گی رواد چلی گی حکومات چلی گی پختو چلی گی بالکل شاری تا شریعت تا سوک سرا سترگی نگری غویگ نچایی بل شاید ات مولانا صاحب ز بخانه غوړم دینه مخکې چې موږ غوړو کتنو ته سو نورم دی کوم حکم لري غو بیان کې یوه دامه خلو دامه د بدر څو خپل پروګرام ته بسم الله غوړو کتنو کو اوس مو وړو دامه خلو دامه د بدر تاسو په خدمت کې بیا حاضر یو الحمد لله الذي على في توحده گرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو جی مولانا صاحب تاسو ډیر خروغ بیان کول مو ګرانو کتونکو ته نه عرض مکول او څه دیا د قاتل دیا جی خواغه عمدن کړی وي یا سهوان وسه شوی خو طرف علی نه معاف کوي که سهوان بیا خو هیڅ نه موته ساز راک شرعی کوم ساز دی یا سلو خان یا دو سوا و غاوی یا زر میگی وزه زر میگی وزه جی یا دو سوا قیمتی کوم لباس د سغه برشمونه ورخمنونه جوړ شوی وي فارسی کې وتا حلی نه ای فارس کا هغه شرعی سړی بیا ځان پوی کی څو برشمو لباس نه مراد څه دی حلی نه مراد څه دی خدای یو قیمتي شاه دی لین دا کوم شونه دی دا قیمتي شونه دی جی یا زر دیناره یا لزر درهمه بالکل خدا زر دیناره لازر درهم دس نه د خپل مرده سمو وی ز پلانکی وطن کې لازر دینورا نه لازر درهم مثلا ابو زبی والا مو هغه کو پاس دوه ډیر کمی پیسې شو نه درهم شرعی بلا قیمت لري هغه په کور د بیا علماء سره جی رجوع کی مثلا زر و دینور نه روپیه سره جوړیږي دینور نه دال د مراد دینور شرعی چه دی نه دا شرعی ساز ده د قتل والا ټیک شو جی وس قاتل والا ساز بالکل یا هغه ده ام دند یعنی خامه خوې کولو یا شبه ام ده یعنی خامه خوې نه کولو خو وشه جنگ و وسو شو خامه خو و شبه ام کې دا فرق ده سو یو ارتا یو کاس خو تسلی سره خو فیصله کړی وی مخکنه زه دا کاس مړ کوم دته قاتل عام خامه خوی مرکول نن وای کا سبا وای دو سړای جی مرکول مرکول یو خزه مرکول خو شبه عام د مثال د دوه پاره سیم ګران کتون کی توجه هو کی او قاتل اراده نه و خو بونی جنگ شولو پټی کې پچی جنگ شولو ټیک دی جی پچی اختاش ول هغه خبره څه شیطان زور تنا تیر کړلو یو اسلحه نه کار واخستلو یا چکونه کار واخستلو یا تیگی گزاری دسی وکو چه سڑه مرد را سڑه مرد شو کسا دی مخی نه اراده نوی شبه عام ده یعنی مو داوی چه مرکوالوی خواما خواه ویلی چه توپک خواه توپک سخ سڑه مرد کی گنه چه دازی بکوال جی خو نه بلا طرف موی چه نه مرکوالوی دسی اراده نوی نه توپک وستا نه چه وستا پلانکی سړی نه توپاک ور وښتلو مثلا منډه پکړه یو د خپل سړی بل سړی نه توپاک ور وښتلو چا سات توپاکو جی اغه نه توپاک ور وښتلو دازي پکو مړی یعنی دی مرکوال اراده نه واخو سمړ شو ویل جنگ دی جنگ کې خو مثلا ا سړی کوشش دا کوي چې زه لون دی رانه شم بالکل نو پس قتل عمد و شبه عمد ای دی دی یعنی د دې ساس کوم دی دا خود قاتل باندې خبره دا سوچ ده جی کای چوزوی قاتل وکړلو آمدن
یا شبه عمد وی یعنی عمدن سره نگدی وی شبهات زیاد لري ای دی دیا ساز په کار د قاتل ویر کی دی مقتول یعنی هغه کس سره قتل شوی دی هغه وارثان یغه زمان یغه ورونه یغه پلار فرد که څوک دی هغه نشي ارلای څه د قاتل ورور ورونیسی څه وی څه سازر کوي کا تو په پړاو مثلا تو په مرګم یو مثلا هغه ور یاره ته وی هغه تر ته وی هغه پلوړ ته وی نه هیڅ انی حق نه لري کوم قاتل کې کله څو خامه خوای قتل کولو یا خامه خو سره شبهات لري شبه عمد وی یعنی په مثال د جی بالکل قتل عمد وی بالکل اې دی ساز صرف قاتل باندې دی د قاتل وډونو نه د قاتل ور یاره نه د قاتل پلوړ نه د قاتل زمانو نه جی نشته د مقتول کسان حق نه لري سر پات چې کیږي علامه تا ساز راک بالکل کبیر کوي هغه خا خبره ده مثلا دا څه خو هغه ګرور ده هغه ده د دې لپاره چې مدد وشي دو مانځه نور فساد جوړ نشي کنه قاتل او غارت نور ونشي مدد وکي هغه کسانو سره ویلې څه مرخه شوي دي کنه مر شوي دي بالکل خو حق نه لري شرعي حکم قاتل هغه ده سهوان ده قتل کول وینا خو څه قاتل شوی دی اکسیډنٹ کې څه قاتل شوی دی توپاک څه خلاص شوی دی دوی نه وشتل او سوال کې نو مختلف طریقو سره جی یعنی غلطی کې شو غلطی کې سمر شوی د دې کوم هغه د ساز دی د قاتل ورونه په کور د دویر کې د قاتل مثلا چا ورور قاتل کړی دی ورونه په کور د هغه ساز ویر کې مثلا هغه سنشته کنه څه قاتل کړی دی انسان لري خویان دی په کور دی ویر کی هغه زمانونه دی دغه ساز جی هغه تر باندې دی تراندو باندې دی خبر ته سوچ دی یعنی دا کوم دغه ما ویل نګدې کوم خپلوان دي څنګه زوای دی مثلا ورور دی ورور دی پلار دی پلار دی یو مثلا پلا هتو مرجو پلار هم ذکر نه دی کړی جی وډونه خویان دی زمان تر و تراندې ای پلار ترابه جی دغو زمي باندې د هغه قاتل ولا ساز هغه مقتول ورسینه دا ویل کی دا صحوان ولا خبره ده کچو عمدن قتل کړی دی نه صرف قاتل ذمہ وار دی کاکه ساز خالی هم پکور دی مغه قاتل نه وخلا جی بالکل کا ساز خالی صرف قاتل نه قاتل نه وخلا دو بلا خبره ده چې مصالحه وشي ای قاتل وډونه یا قاتل پلار یا قاتل زمان و غیره څه څوک وي هغه د کوشش دا وکي چې ساز ده لاند کی خو هغه پښتو سازونه مو اکثر علاقو کې د پښتو ساز یا د حکومت ساز یا کوم وطن کې رس رواج دی امغه په مطابق نرخ په مطابق د کور وشي شهر په مطابق اوسه پوری چا سازونه نه دی لاند کړي دا د قتل صحوان والا ساز و چې چا په ذمه و بالکل بل د خج ساز دی خپل فلسفه دی خپل اسباب دي سړای په کور دی دی باندې هم خبري وکړل شي مثلا خځه کوم هغه ده ساز دی ویلی نیم دی اسلام کې د سړی ساز پرا دی د خځه ساز نیم دی یعنی که چا خځه مړه کړل هغه ته سل وخانه دی هغه ساز سور دی 50 وخانه دی کچری خځه مړه کړل 50 وخوان ویل کوي یا سل وغاوی ویل کوي یا 1500 غړې وزې ویل کوي وزې میګي ویل کوي یا مثلا 1500 دینار ویل کوي یا 15000 درهم ویل کوي یعنی که سادي سړی جی بالکل نیم دی دی خځه ساز دی سړی نیم دی جی ٹھیک دی چونکه د اسلام حکم دی دی اسلام حکم تعمیل د پوره یعنی ځنه کسان د سوچونه کی څه دا خو اسلام مثلا عدالت نه دی دا ویل د سی وکړل د خځه مثلا نفس دی یو انسان دی انسانیت مرشي ای سړی دوره ساز مثلا ای سړی سل وخوان می خځه 1500 وخوان ویل نه دا حکم د خدای حکم دی شریعت حکم دی اندی واجنه مو بیان هم کړو کنه مو خپل ځان کې دا وڅد چې شونه بیانول نه دی پکور ویل کې د شي ګران کتون کو ځان کې ځنا سوالات راشي څو سوالات واجی نه دین نه ورې کولې سبب جوړ شي جی اندسه دی بالکل خو نه دا حکم تعبدی دی پکور دی د اسلام ټول قوانین مو جی بیان شي خلق ور باندې عمل وکي او منو نه څه مثلا نو منو به بعد و نکفر به بعض یعنی مو ځنا اسلام حکمونو نه ایمان راوړو وې کومې موږ اټی کې اغا
صحیح دی اومانو بالکل وزو کوم ایمان نقصان کی بیاغا جی نہ منم نہ من ډیر شونه به دسی دی قران مجید غی آینه هټ کڅ ار رجال قوامون علی النساء سړی خځو باندې زورور دی یعنی جسم له هو سرا هیکل له هو سرا ذهن له هو سرا تقریبا ان اکثر اکثر ویلی ٹھیک دی مثلا ایوا خځا کدا شي سړی نه ډیره تیزوی جی ایوا خځا کدا شي سړی نه ډیره طاقتور وی خو اکثر څوک دی د قران مجید آیه په مطابق خځه کمزوری دی سړی زورور دی خو ډیرو ځایو کې اسلام بیا ای خځه فائدې کې ذکر کړی دی ډیرو ځایو کې جی اسلام ای خځه فائدې نقل کړی دی بیا سړی نشي ویلې څنګه دا ته خځه ته دا حکم دی موته ویلې نه دی کاغه روژې ساتلو کې دی کاغه المنځو کولو کې دی خبر ته سوچ دی بالکل کسا سړی المنځونه قضا کی بیماری حالات کی مرکولی حالات کی بیا هغه په کور دی که ورسته بعد شولو قضا وکړي که خپله بچ نه شولو او وارثان یې ورته بل چون یې ادا کړي قضا ادا کړي ټیک شو خو اما ښځې پاره هغه لمنځونه چې هغه هغې بیماری حالات کې هغې نه قضا شي پاتې شول الله نه یایي څه وشه دو لمنځو جی نشته دی قضا نشته فرض نه دی واجب نشته قضا هم تو نه بیا نشته بالکل اوس دلته نر سړی نشي ویلی څه ای خدای دا څه خلته حکم دی خځې پاره مثلا دوره سنتیا او مو د پاره جی دومره سختی دوره سختی جی ډیر مثالونه شته دي تر کې سره الله خځو ته اهمیت زیات ورکړي دي خځو ته ګاټه زیات ورکړي دي نر سړی ته بیا کام ورکړي جی بالکل او داغه دی په باره کې هم حکومت هغه خبره ده چې خځې دیا ان خځې ساز نیم دی سړی نیم دی نو دا هم تعبدی ده د اسلام د شریعت حکم ده دی کې چون و چرا نشته نه دی پکار جی مناسب بخنه غوړي وبله د مخلو د امید بعد بیا راځو خپل بسم الله ګرانو کتون کو مسرو سه وی وړې د امید بعد گرانو کتن کو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو جی مولا صاحب تاسو خرو بیان کوم گرانو کتن کو بس ای سړی سواز م ذکر کړلو مقدار مې هم وخیلو ای خد سواز ما هم وخیلو چې سړی نیم دی بالکل ای سړی څومره سواز شریعت کې معلوم شوی دی ای خد هغه پننګي خو ای قاتل هغه ما وخیل چې کچیر قاتل خامخو قتل کولو کړی وي یا مثل عمد وي خام خوا سره شبهات زیاد لري یاغه دیا یمغه قاتل باندې دی خودی سره سره دیا قاتل باندې دی یعنی یاغه وډون حق نه لري کنه پلار نه زمانو نه ترو نه اوریارو نه هغه خاندان هغه کسان پر پچی کیڅ سوز راک کنه خیر منشتنه جی دی سره سره قتل عمد کې بل شیا ده دی قتل عمد اندو صحوان اردو کې جی قتل عمد وسهوان اردو کې یعنی خامخې قتل کول وغه یا وسه قاتل شول وغه دی پر ایو بل شاد سرا سرا د دې څه هغه نه ساز ده چدي دیا تنه واخلې کنه ساز بالکل دې سرا سرا دوا شونه هغه کې نور دی یعنی هغه کفاره هغه کفاره هم واجب کفاره هم ورکی کفاره واجب ده جی کفاره څنګه یو مرتبه ده کفاره کاس نی یعنی کچری خطا اغوی صحوان قتل شوی دی اغه کفاره کفاره مرتبه دی یعنی په کار دی اول غلام آزاد کی هنن سبا چون کی غلاما نشتا سو غلام آزاد کی دویم نمبر کی په کار دی دویم میاشتې روژه وساتی ک دویم میاشتې روژه نشو ساتای بیا شپیتو مسکینانو ته جی تمام کی دته ای کفاره مرتبه دی خطا ول او هغه څه کوم دی قتل عمد څه خامخا هغه قتل کولو قیامت مسله بیله دی قیامت مسله بیله دی آیا دا په حق و په ناحق و چه و چه نه و بالکل ټیک دی خو دلته کفاره جمع هم ورباندې شته یعنی په کار د غلام هم آزاد کی دوې میاشتې روژې هم وساتي شپېتو مسکینانو ته طعام هم ورکي بالکل کوم یو څه دی کې نشي کوی مثلا نشو کوای لکه غلام از دوله نشته جیغه په سر بلا کنه نو بیا د دوی منی پتې کیږي یعنی یو دوی مشته روژه او شپیتو مسکینانو ته جی ته وکاله
و یو سړی کچیر نه ش د دوه مشت روزه هم نشي ساته کاتر کړي دي جی خو گرفتار دی مریض دی خپل معده مریض ده نور دسی مریض دی اصلا روزه دي ته ممکنه نه دی نه دی هغه وخت بیا دا د غدرو کې یعنی ما اخیری شپیتو مسکینانو ته تعام دي تعام کی اندو هم کفایت کوي بالکل بلا دیا یعنی ساز هغه ساز دی چې ایمو خویاندې میاندې یا ځنه کسان بل څه طریقې سره ظلم سره گزار سره وغیره وغیره جنین سقط کی یعنی هغه نطفه چې رحم کې منعقده شي وي هغه وغورځوي یعنی ایدی هم کفاره دی ایدی کفاره په کار دی د طفل والا کوم وارث دی اخته ویر کړل شي بالکل طفل وارث اول پلار دی پلار نه سیوا بیا کوم نور وارثانو ذکر مو کړی و څوک یې څه وارث پاتې شي مثلا یو سړی پلار نه دی پاتې شوی هغه نطفه چې کومه ضایع شوله یې پلار نشته نورو وارثانو ته په کار دی یغې دیا ساز ویرکړلی شي خو اوس څنګه دی که چیرې نطفه دی یعنی نطفه منعقده شوي دی ټیسټ یې وکړلو ډاکټر یې ورته وویله څه ته امیدواره یې یا هغه وینه نه ده جوړه شوي غوښه نه ده جوړه شوي هډوکی نه ده جوړ شوی خو رحم کې ایوان وړه نطفه دی هغه نطفه که چا ضایع کړله د دې شل مسقاله سره زر دي چه شل مسقاله سره زر شل شرعي مسقاله هغه په کار دی بیا علماو ته مراجعه وکړي چې شلو شرعي مسقالو نه ده بازار والا کوم مسقال دی څوره جوړیږي څو تولې ته نه جوړیږي ټیک شو شل مسقاله سره زر په کار دی دغه چه ویر کی دا کی فراده دی کی تیفل والا اغه نطفه وارثه جی ادا کی او کچری نه اغه نطفه څو ورځې زیاته پاتې شوي دی وینې شکل اختیار کړی دی هغه که چیرې یوې ښځې ضایع کړه مثلا ښځې ضایع کړه جی هغه د دې هغه دا د ساز دیا څلوېښت مسکاله جی بله مزغه ورته یایي یعنی دا څه نطفې نه هم رشد کړی وي وینې نه هم لږ رشد کړی وي غوښه شوي غوښه شکل جوړ شوی بالکل غوښې شکل جوړ شوی وي د هغه شپېته مسقاله سره زر ساز دی صحیح او که چیرې دینه هم لږ نور پرورش شوی وي رحم کې هډوکې هم برابر شوی وي هغه اتیا مسقاله سره زر دیا دی یعنی ساز دی جی او که چیرې دغه هډوکې غوښې کې پټ شوی وي یعنی بدن برابر شوی دی هډوکې هډوکې نه غوښه هم مرختلی دی صحیح ټیک دی یعنی غوښې کې هډوکې پټ دی خو زنده نه دی شوی جی ویلې څو میاشتو پورې هغه هډوکی یا وي غوښه یا وي خو زنده نه وي وړکه یا جلکه حرکات نه کوي نه کوي زنده نه وي شوی روح وکې نه وي دی سل مسقاله سره زر ساز دی بالکل او که چیرې روحدار وي که نه روحدار یعنی دا څه ښه روغ انسان شوی دی اوس حرکات کې راغلی دی رحیم کې جی حرکات کې راغلی دی هغه د پاره دوه خبرې دي که چیرې هغه د ویلې چونکې د نر سړي دیا ساز د ښځې دوه برابر دی بالکل همداسې دی د ښځې نیم دی هغه پرا دی نو لیزو که چیرې زوای وي که نه نو زر مسقاله سره زر په کار دی هغه د وارث د طفل والا وارث ته ساز ویر کی څوره هزار زر مسقاله او که چیرې جلکی وي هغه ته پنځه سوه مسقاله پنځه سوه خو دا مسقاله بیا زه عرض کوم دا شرعي مسقال مراد دی دا د بازار والا مسقال مراد نه دی نه دی په کار دی مراجعه دی وشي یعنی زرو مسقالو نه څوره کمی کی په کار دی بازار والا مسقال ته نه جوړ شي او کسی څه څو مسقاله جوړیږي څو توله دی جوړیږي بالکل یا که چیرې جلکی دی چونکه نیمه دی آی دی جی ٹھیک دی نیمه دی کی مثلا هغه په مان نیم کا زر پنځه سوه مسقاله شي خو پنځه سوه مسقاله بیا محاسبه وشي مقایسه وشي شرعي هغه مقدار معلوم شي څه یو شرعي مسقال د بازار شرعي مسقال نه څوره کم دی ٹھیک دی هغه په مطابق د بیا هغه ویل شي پس اسلام کې کسا د هر شي حد معلوم دی اول نطفه یو قسم ساز دی بالکل بیا وینی بل قسم ساز دی غوخ بل قسم اډوکه شو بل قسم بیا غوخ اوسه شمیر شي بل قسم روحو کی وشي بل قسم بیا څه کلا حرکات کې روشي روح دار شي
کزوای بی زر مسکالا کا لور بی پینزه سوا مسکالا و انشاءالله بل پروگرام که چونکه وقت پا ختم کولی ده بل پروگرام که ده اعضاو انشاءالله کم اعضاو جواریح دی که چا یول لاس زیاش ولو یغه څومره د یاد ساز ده که چا دوال سونه زیاش ول دغه څومره یغه څوره ساز ده انشاءالله اندی شان سر ټول اعضاو په بری کې بیا انشاءالله بل جلسه کې پروگرام کې بیانو څوکړند شي کڼ شي وغیرہ وغیرہ ا دې څوره ساز ده انشاءالله مفصل طریقې سره به آینده پروگرام کې بیان مناسب ده تاسو ډېر ډېر مننه کوم تاسو ډېر ښه طریقې سره موږ غواړو کتونکو ته خرو خوږ بیان وکړلو انشاءالله موږ غواړو کتونکو په دغه مسلو نه خرو غفله اخستی انشاءالله غواړو کتونکو دغه پروگرام اوس موږ پته ورسېدو راتلونکي پروگرام پر عزت تاسو ټول خدای باندې سپارم الله په امان اللهم تفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة برحمتك يا أرحم الراحمين